د لوی مهربانه چښتن تعالی په نامه د نن خبرونه خضرمون لیدونکو سلامونه او خیچاري درنو لیدونکو د نن ورځ بحث مو د خوندوز ولسوالۍ اړوند په امام صاحب ولسوالۍ کې د بهرنیو جنگیالیو پر حضور باندې دی. داسې رپورټونه خبره شول چې په دغه ولسوالۍ کې د 200 په شاوخوا کې بهرنی جنگیالي چې د سلويخ په شاوخوا کې د تاجکستان وګړي دی فعالیت کوي او دغه کسان د دولت وسلوالو مخالفینو ته روزنه ورکوي د بم او نور برخو کې. دا په داسې حال کې ده چې څو خوړان د خوندوز ولایت سقوط وکړ او هغه وخت داسې ویل کېدل چې د خوندوز ولایت په سقوط کې ډېرې بهرنۍ جنگیالیو چې د برخه درلودله. موږ په دې باندې بحث کوو چې د امام صاحب ولسوالي چې د تاجکستان سره نږدې پوله لري او یو وخت منځنۍ آسیا د او دلته دغه بهرنۍ او جنگیالۍ حضور او فعالیت او همدارس بیا د خوندوز ورستۍ نه امن وضعیت څومره په خپل د افغانستان د پاره د منطقې د پاره په ځنګړې توګه د منځنۍ آسیا د هیوادونو لپاره څومره ګواښ کېدل شي. را سره درون میلمه ښاغلی حمید الله هوتک دی د سیاسي چارو کارپو. زموږ بل میلمه عبد الله قرلوق د مشرانو جرګې منشي خو هغه د ځینو ستونزو له امله ونه توانید چې زموږ په دې خبرونه کې برخه واخلي. هوتک صاحب تاسو ستړي مشه مننه تاسو هوتک صاحب په دې اړه تاسو معلومات لرئ؟ تاسو د خوندوز ولایت اوسیدونکي یاست، بشپړ معلومات بلرئ چې په امام صاحب ولسوالۍ کې څه روان دي؟ واخیان دلته دغه رپورټ خپور شوی دی چې 200 بهرني جنگیالي په دې ځای کې حضور لري او فعالیت هم د نورو ولسوالۍ په څیر باندې دلته د وسلوال مخالفینو وای ډیر ګړندی او ډیر قوي دی. ستاسو معلومات څه دي؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. هر څنه مخ کې همدر صاحب تاسو ته د کابل نیوز ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلي. شغله همدر صاحب یوازې د امام صاحب ولسوالی نه ده، موږ د تاجکستان سره یا د منځنۍ آسیا سره د قندوز په ولایت کې تقریبا درې ولسوالۍ هم سرحد ولسوالۍ لرو. دشتیارچی ولسوالۍ ده، امام صاحب ولسوالۍ ده او قلایزال ولسوالۍ ده چې دا اکثر وخت دا چې د امام صاحب ولسوالۍ اوس د خلکو د ژبو تراغلې ده، دا بیا بل اړخم لري. خو زه په عموم کې باید داسې ووایو هغه معلوماتونه چې موږ لرو د ټول قندوز ولایت ټول ولسوالۍ د دې ستونزو سره مخ دي، ټول د قندوز ولایت د دې ستونزو سره مخ دی. یعنی بهرنی جنگیالي په دې ټول ولسوالۍ کې شتون لري؟ په ټول ولسوالۍ کې چاردرا کې مرکزونه دي، چاردرا کې مرکزونه و، بیا د چاردرې څخه دوی ګوریخ توکي. طالبان ورسره امژغې نه و، د داعش په نامه، د جندلا په نامه الته خلق پیدا سوله، کسان پیدا سوله، هغه تور بیرغونه پورته کړل په چاردرا کې، بیا ځایي طالبان ورته راغله په دشتیارچی کې تور بیرغونه پورته کړل، ځایي طالبان بیا د دوی مخالفت وکړي، بیا د چاردرې څخه دلته په جنگ سره اخته سوله، ډیر کسان یې ووژل سوله، بیا څه کسان تقریبا 15 کسان پاتې سو چې هغه خوجغار ته پر دشتیارچی ولسوالۍ لاړه، خوجغار ته لاړه، خوجغار ولسوالۍ د تخار مربوطه الته جنگېدل، بیا د طالبانو څخه کومک کونه غوښته، خو طالبانو د دوی سره هیڅ نه و کومک ونه کوي. بل اخره چې د قندوز ولایت د شاغلي دا اوسنۍ د ملي امنیت رئیس چې ولاړی ډیر کامیاب څوک دی، دا په خپل هغه شایستګي چې د خپل وظیفه کې لري په دې پسیسو هغه جندولایان تقریبا څمرسوله، تقریبا د 215 کسانو په شاوخوا کې د اشکمش په ولسوالۍ کې چې دوی ګوریخ کوي د خوجغار څخه د قندوز څخه راوتله، ولې الته ورسره طالبان هم ژغې نه دي، دغه پاکستانی غړو څخه ولې د هغه څوک دي چې د ارچی څخه یا د چاردرې یا د امام صاحب دغه ځایي طالبان لاړه چې هلته د داعش نمائندګي د پاکستان څخه راوړي، بیا ځایي طالبانو د دوی مخالفت وکړي، نو هلته ځای نه لري په کندوز کې دغه پدیده چې ده یا د داعش په نامه څوک ځای نه لري. یو د تاجکستان مسله چې ده، خو تک صاحب خدا د طالبانو د داعش مسله ده چې غوی په ځینو سیمو کې د افغانستان په ننګرهار او په زابل او په ځینو نورو سیمو کې نه ختم سره وکړلې، خو هغه مسله ده. یو دا مسله ده چې رپورټونه خبرېږي وای چې همدغه بهرني جنگیالي چې دي دا وای
د دولت وسلوالو مخالفینو په ځانګړي توګه وای د طالبانو سره همکار دي، هغوی ته د بمونو په روزنه کې ټریننګ ورکوي، ځینې نور خبرې کوي. تاسو دا خبره بیا رد کړه، تاسو وایئ چې نه، دا دوی بیخي د دې نه بیخي ورهاخوا دي، د طالبانو سره همغږي نه دي. دغه د طالبانو سره چې همغږي لري، هغه دغه د تاجکستان، قرغزستان، ازبکستان، ترکمنستان، هغه د نظام مخالف کسان چې دي، یعنی هغه اخواته جنگي مخالفین چې دي، یا د القاعده غړي دي، یا د داعش غړي دي، هغه دلته ورسره همغږي لري. د امام صاحب ولسوالۍ کې په چاردره کې په قلایزار کې په دې کې شک نسته ورسره ستا. ما د دشتیارچی خبره در سره وکړله، او د چاردرې چې مخکې داعش هم وغوښتله چې په قندوز کې خپل نفوذ زیات کړي. خو ځايي طالبانو په دغه دواړو ولسوالیو کې، موږ دقیق معلومات لرو، په دواړو ولسوالیو کې طالبانو مخالفت وکړي. دا یو د امام صاحب ولسوالۍ نه ده چې امام صاحب ولسوالۍ کې خارجي جنگیالي، خارجي جنگیالي د قندوز په هره برخه کې وسته، د په دشتیارچی کې ستا د کلبات په سیمه کې چې هغه پاینه او موږ ورته وایو کلبات د امو دریا په غاړه کې دی، هغه ځنګل دی، بیا دغه سرحد راغلی دی، امام صاحب سره وصل شوی دی، په دلته سته، بیا دغه سي په قلایزار کې سته، په دې کې هیڅ شک نسته. خو عمومي خبره دا ده، دا په دې کې شک نسته، ډیر خارجان دلته سته، د طالبانو سره همغږي دي، د حکومت یا د نظام د مخالفینو سره سته. دغه موږ په بار بار باندې نارې ولیدي، په چا یې اوري دا حکومت کومه دی، حکومت چیرې شتون لري؟ هوتک صاحب، په دې رپورټ کې دا هم ویل شوي دي چې دغه جنګیالي چې دي د آمو سیند ور هغه خواته، یعنی د امام صاحب ولسوالۍ چې کوم پول لري د تاجکستان سره، ورې خواته د آمو سیند هلته په ځنګلونو کې وایي پټنځایونه لري، کله چې د دې خوانه فشار واپې ورډیر شي، دغه وای بیا خپل لاسي کښتۍ چې جوړ کړي پیغي کې اوړي د آمو سیند غاړې ته، او هلته بیا خپل پټنځایونو کې پټیږي. زما پوښتنه دا ده چې ولې په دومره حساسو ځایونو کې تاجکستان، او دغه ځایونو ته چې د منځنۍ آسیا او تر اوسه پورې لا د روسیې نفوذ په دغه منځنۍ آسیا باندې شته دی، او دا خپل تر یو حده پورې خپل سیمه او جغرافیه بولي، په تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او نورو هغه هیوادونو چې د شوروي اتحاد یو وخت مستعمره پاتې شوي وي، په هغې کې داسې تحرکات روسیا او د روسیې چارواکي وایي چې دا په موږ باندې یو برید او یو زموږ تخریب کېدلی شي. فکر کوي چې نه، دا د ټول افغانستان یو مسله د پارځای کې جنګیالي کېدلی شي، مثلا په هلمند کې به وي، په غزنی کې کېدای شي، د هیواد په نورو سیمو کې هم کېدلی شي. فکر کوي د همدې له امله دي چې اوس بې سرپوښه دیګ د افغانستان، هر څوک ورته راغلي دي، هر څوک، هر بهرنی هر چېرته فعالیت کوي. کنه دا ده چې د یو ځانګړي پلان له مخې، د یو ځانګړي ستراتیژۍ له مخې دغه بهرنیان دلته راوستل شوي دي، تر څو پورې دغه نارامي منځنۍ آسیا، تاجکستان او دغه هیوادونو ته وغوړوي. ګورې همدار صاحب، دا چې یو پلان نه وي، د یو چا د خوا څخه یو څوک یې شاته ولاړ نه وي، که هر څومره بې سرپوشه دیګ سي، افغانستان په دې کې شک نسته چې یو بې سرپوشه دیګ دی، بل بې دروازې اویلي ده، هر څوک ورته راځي. خو هغه چې داسې بې پلان راځي، هغه ژر د ناکامۍ سره مخ کیږي. د افغانستان اوسنۍ جګړه، د افغانستان اوسنۍ جګړه چې پر افغانانو تپل شوې ده، دا یو خواغه داخلي بورد باندې ما او تا وژغیدلو دي کې د خارجانو لاس دی. په دې کې شک نسته چې امریکایان غواړي، خارجان غواړي چې دغه جګړه منځنۍ آسیا ته وغځوي. منځنۍ آسیا ته تاسې په سریپول ولایت کې، جورجان ولایت کې هم د جګړو شهیدان واسطه چالته یو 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 وچه علاقه ده، چې هغه هم د ترکمنستان خواته ده. هلته هم چې دلته په طالبانو یا په جنګیالیو باندې د حکومت په مخالفینو باندې زور فشار راسي، اخواته تاسې د اول ماوین خبرې واورېدلې، دا چې پر امام صاحب یا پر دریایامو، پر تاجکستان، هلته یو ښارګوټی دی د تاجکستان چې ښاري غلغله موږ ورته ویله. نو موږ به کله چې پارچي کې د شپې خپل په کورونو یا په کلو کې وو، هغه د ښاري غلغلې برقونه موږ تشخیصولای سو چې دغه رڼا د سره برق ده، دا ګروپ سور دی، دا سپین دی، یعنی داسې نږدې دي. او دا زموږ خلک د د د د د پایناو د کلبات چې ورته وایي، دارچی د ولسوالۍ مربوطه سیمه ده، او یا د ځنګله د امام صاحب د ځنګله مربوطه سیمه ده، د دې ځای څخه خلک په سلونو یا په ټوپونو یا په ټایرونو باندې بالکل اخواته اوښتله، هلته ښکار کوي. هغه طالبان چې اوس اوړي، په دې کې شک نسته چې نه اوړي، دا چې عادي خلک په هر وخت کې اوښتلی سوتلی سو، نو طالبان یا دغه جنګیالي یا د حکومت مخالفین دا خی کولای سي چالته واوړي، الته پټسي او بیا را پټسي، بیا دی خواته را واوړي. خو حکومت لکه څنګه چې لازمه ده، د دې مخه باید حکومت ونیسي، د دې مخه عام خلک نسي نیولای. اوس
دا اوس د ارچی د ولسوالۍ قصه د ارچی د ولسوالۍ خالی چوک د حکومت د حکومت سره دی، نور ټول ولسوالۍ د طالبانو سره ده. هغه خلک کړیدلی دي، خلک در په دره دي، خلک اوس قندوز ته راغلي دي، را مهاجر شوی دي. حکومت نسته چې پښتنه یو کې موږ عملیات کوو، موږ عملیات کوو. تورسه د ارچی دکانونه ټول لوټس ول، دا چا لوټ کړل؟ خلک بازار ته نه پریښول کیږي، د چا د خوانه پریښول کیږي. مهمه مسله دا ده چې دا کمزوري حکومت موږ نور د حکومت صدا ته وقو نوسو درلودلای، یعنی چا باندې واورو د حکومت پورې اړه لري چې مخه ونیسي. فکر کوي تاسو چې حکومت به مخه ونیسي، فکر کوي حکومت په دې کې ناتوانه دی، د وسلوال مخالفینو په کنټرول کې وسلوال مخالفین قوي شوي دي، په سیمه کې ځایي خلک چې دي دوی همکاري د وسلوال مخالفینو سره ډیره شوې ده، هلته فساد ډیر شوی دی، خلک د حکومت نه نور زړه توري شوي دي. څه مسله په دې کې بولې؟ اوس حکومت څوارلس کاله کار هم کړ، اردوم ترې وهده پورې جوړه ده، سرحدي پولیس هم شته دي، زموږ پولیس هم شته دي، ملي امنیت هم کار کوي، نور امنیتي ارګانونه هم کار کوي. نو بیا ولې د هیواد په شمال کې داسې مهمو ځایونو کې دومره لوی تحرکات، حتی د مسلوال مخالفینو بیا په ځانګړې توګه د خارجي جنګیالیو وي؟ یعنی دا تاسو په څه کې بولئ؟ دولت کمزوری شوی دی، دولت ناغېړي کوي، که د دولت زور نه رسي؟ ګور عبدر صاحب محترم، چې در لس کاله هم دغه حکومت شتون درلودی، حکومت دغه اوسنی دوار ډاکټران صاحبان د تیر حکومت غړي وو. په تیر حکومت کې د کرزي صاحب په دور کې امنیت داسې سل په سل کې نو خراب شوی، او امنیت لږ خراب وو. هغه هلته په هغه وخت کې ملت د حکومت شاته ولاړ وو، ولسونه د حکومت شاته ولاړ وو. اوس هغه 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 لوی نواقص چې دی، هغه د ولسونو بیزاره کول دي، او د ولسونو شاته تک دی د حکومت څخه. یعنی کم حکومت خبره اوس موږ کوو؟ دغه د ډاکټران صاحبانو حکومت، دغه د دوو ډاکټران صاحبانو حکومت، ډاکټر صاحب اشرف غنی او ډاکټر صاحب عبدالله، په بار بار موږ ویلي دي د دوی څخه وشوړېدله مسله، د دوی څخه مسله وشوړېدله. زموږ سربازان یعنی امنیتي ځواکونه موږ فخر پاندې کوو، دا زموږ بچان دي، دا زموږ ورونه دي. امنیتی سربازان زموږ وجل کیږي، زموږ ځواکونه وجل کیږي، خپلته مدیریت شتون نه لري. تاسو په خپل قضاوت او فکر وکړئ، دنیاوال دی مو کې د افغانستان ټول وګړي دی مو کې، چې خپل د یو مملکت رئیس جمهور چې ښاغلی اشرف غنی اوس رئیس جمهور دی، زموږ رئیس جمهور قندوز ته څو سفاره درلودل، او دا ستاسو په ټولو میډیا کې اکلیکونه موجود دي چې د قندوز د خلکو سره څنګه ژمنې وکړې. آیا یو وعده تر اوسه عملي کړې ده؟ هیڅ کله نه. صرف او صرف یو د امنیتي ملي رئیس چې یو کامیاب او موافقه څیره ده تللې ده، هلته اوس ناستې په خپل کارونه بوختی، خو ورسره قومندان هم ژغی نه دی، خو ورسره بل ځواک هم ژغی نه دی، ورسره والی هلته ټول حکومت دی. حکومت ته داسې وایي اوتک صاحب، ستا خبره دا ده چې اوس ملي وحدت حکومت چې راغی، د دوو ډاکټر صاحبانو دی او د دوو ټیمونو دی. کوالی دی و ډاکټر صاحب، نو امنیه قومندان به د بل ډاکټر صاحب، د ملي امنیت رئیس به د بل ډاکټر صاحب، او رئیسان به د بلی. یعنی ته داسې وایې چې همغږي نه ده موجوده، اصلي خبره ده. دا اوس د همدر صاحب محترم دا چې تا یاد کړل، زه اوس په دا خپلو خبرو د یو افغان په صفت مشتعر او شرم درېږي، ولی په بار بار ما شخصا دا چیغې ولیدې، دغسې ټولو د قندوز ټولو مشرانو، د قندوز ټولو خلکو چیغې ولیدې. نو په چا باندې اورې؟ اوس موږ شرمېږو؟ دا خلک نه شرمېږي. دلته دوه ټیم دی، قومندان د یو ټیم دی، والی د بل ټیم دی، رئیس د بل ټیم دی، معاون د بل ټیم دی. ټول په ټیمونو باندې اخته دي، په ټیمونو باندې جنجال دی. تر اوسه د کار وړتیا چې لري هغه څوک قندوز ته نه دی تللی. باغلان دی تر اوسه سرپرست دی، قندوز دی تر اوسه سرپرست دی. په باغلان کې دا لوبه جریان لري، په قندوز کې دا لوبه جریان لري، په تخار کې دا لوبه جریان لري. بیرته راځي، ورسره سر خوري. د حکومت د ضعف نقطه، حکومت د ضعف نقطه کومه ده؟ دوی په خپل تقسیم باندې، په خپل تقسیم باندې سره بوختي، په دې سره جنجالونه دي. د افغانستان په قصه کې نه دي، د افغانستان په بیا خرابۍ کې نه دي، د افغانستان په څنګه په وګړو په در پدری کې نه دي. اوس مثلا څنګه په قصه کې شي؟ اوس قندوز ولایت سقوط وکړ، نور ولسوالۍ سقوط وکړ، بیا رااله د قندوز خار په خپل سقوط وکړ. اوس موږ د امام صاحب د ولسوالۍ خبره کوو چې هغه د وسلوال مخالفینو تر تهدید لاندې دا ته بهرني جنګیالیل ته حضور لري. تاسو د اشتیار چی خبره وکړله او د نورو سیمو خبره وکړله، اوس دوی څه وکړي؟ تصفیوي عملیات خو مخکې هم وشول، هر وار دوی کوي د تصفیوي عملیاتو کول. فکر کوي چې دا د حل لاره ده؟ شاغلی همدر صاحب، په عموم کې جنگ د حل لاره نه ده. په جنگ کې زموږ اوسنی حکومت، د دوه ډاکټرانو، د دوه ټیمونو حکومت
ناکام، 55 حکومت ناکام، 55 پیسد چې یو واک وی هغه کامې بکېدلای شي هغه هیڅ وخت نشي کامې. ارمان کاش دلته کتا سي اوس خوشو دي نو اوس وکو اوس اوس خوشو نو اوس حکومت نه اوس چې حکومت حکومت موږ ویلې دي پر حکومت موږ ښه کړی دي چې حکومت دغه ځای دی نواقستی د ځای اصلاح کا نور په خپل ویش او قدرت باندې لانجه مکوي د افغانستان ملي وحدت نوم چې مو پرې شي دی خدای ته وګوري دا ملي وحدت په عمل کې څو وخت هم پی کړی دا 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 لاس میشت کیږي نو دوی عمل کړی هیڅ زه په کوم زور سره ناس څوک ما امنیت شورا ته ورغلی دي زور سره ورغله دا عمل نکي عمل نکي نه عمل نکي کې زور نه رسيږي دا یو یو کار کوي ډاکټر کې بل ډاکټر مخالفت کوي بالکل دا خبر د زور نه رسي دام زو یو زوف یو ضعیف انسان دی هغه ضعیف انسان دی ډاکټر صاحب عبد الله هم ضعیف دی ډاکټر صاحب اشرف غنی هم ضعیف دی کچيري ضعیف نه سي کچيري ضعیف نه سي حکومت او حکومتداري په دغه رقم کېږي زما بچان دي شهیدان کېږي زما بچان دي زخمیان کېږي د ملي اردو پولیس امنیت ملي د دې در په دره کېږي هر کورته دي جنازه راځي شزي نارینه دي جاړي باندې د غم په ټغرونو باندې کښینه دوی د ناسې د سپیدار په مانی کې ناسې بلدیدار په مانی کې ناسې دغه ته حکومت وایو موږ پر دا حکومت ځخ کوو دا حکومت ځان نه اصلاح کوي په وسه نه د پوره د دې حکومت ولی حکومت پر چا باندې کول حکومت پر اولسونو کول اولسونو نور بیزار دي دغه ځای ته د دوی د تقسیم او د دوی ته شخصي طلبي څخه و دغه ځای ته نور اولسونو راغلي نو دوی خو ډیر خوشاله دي دوی خوای چې موږ ډیر کارونه کړی دي په تیر یو نیم کال دلته دغه حکومت یو ویان چې دلته کښینه باره ماته ټلیفون وکړه چې زه دای به ماته راته وایي زبده تاسو نه دونه چې مشته مهرباني وکه پتیرو اتل سو میاشتو کې تا کم کار کړی دا خو د کرزي میراثونه درته پاتې دي تر اوسه ته چرچي او مزي پکښ کوي یعنی دوی چې دا خبره کوي د تیر حکومت میراث مشته پاتې دي دا برعکس دی آفرین رښتیا دا جوړ حکومت د کرزي و دوی ته پاتې سوې دي دوی اوس خپل مزي او چرچي پکښ کوي په خپل خاله او بچانو او پل پلانیانو پر خپلوانو باندې تقسیمي زکه چې دولت او ملت جنې فاصله واخستله ته اوس ورسره په دار کې ته اوس ورسره د ډاکټر عبد الله په کورونه نو زال دی بس پکات موټران او یانه پر د یو مشاور او یانه پر د یو ماوین دارونشا او یانه پر د بل ماوین دارونشا بیا او یا د یو دارونشا دا ټول سره تقسیم او تاکسه د دوی کارونه هم دومره درانه دي د دوی کارونه هم دومره درانه دي دومره مشاورین او دومره خلکو ته ضرورت لري خو افغانستان څلور د شولایتونه د ضرورت لري د خلکو ته ګوره دا حکومتونه موږ کتلې دي دا حکومت په ټوله دنیا کې دا حکومتونه سته دغه د کرزي سره په وخت کې هم دا حکومتونه وو چې د هر دفتر ته ورځي یو شپېته شپېته مشاورین وي یعنی د افغانستان خو دغه نه بودیجه چې په مشاورینو دي ختم کړله یو ار ویان سي بیا د ویان ماوین سي بیا د ویان ویان سي دا اوس په کوم قانون کې ستاسو برای خدا د غویان چې تا مقرر کړی د چیشت لپاره بیا د ماوین ویان بیا د ماوین ویان 15 شپږ ویان دویان لري ارڅوک دا حکومت د دوی څخه د دې خلکو څخه شوړېدلې دی ملت نور پزې ته جن راغلې دی ملت اوس راپورته کوي ملت اوس راپورته سوي دی کبیر ته قندوز ته لاړ شو د قندوز ولایت سقوط ډېر غمیزه و خلکو ډېر تلفات پکې ولیدل او د ملي وحدت د حکومت د ولو ناکامۍ نه دا ګڼل کیږي تاریخي ورسته چې بیا عملیات وشول دی ویل چې موږ مخالفین په واخښت واخښل اوس الته وضعیت چې دی آرام دی تاسو دی غیزای اوسیدونکو یاست خلکو سره متماسونه دي خلک به زیور راځي تاسو به زیور راځي اوسنۍ وضعیت څنګه دی حالات څنګه دی دی مسائل ته پکې تو سره لکه موږ چې ذکر وکړو چې بهرني جنگیالي هم لاشته دي راتونکو د قندوز په نجیدو راتونکو کې تاسو سره خمرځوي څنګه وي د قندوز راتلونکي زه خپل فکر نه کوم چې قندوز به بیا ور د سقوط سره مخ سي قندوز سقوط خاص د قندوز مرکز چې د سقوط کولی بیا ناممکن دي زما د څېړنې مطابق یا د هغه امنیتی ځواکونه چې اوس ورته ځای پر ځای سوي دي او اوس راغلي دي او دا خبر راوژغېدله او راپورته سوله او ټول خلک بیدار سوله او هغه ځای ته څوک کسان نوي چیري ورغلي دي راځو بیرته چې حکومت باید څه وکړي او خلک څه وکړي حکومت باید نه دا او تکسه منظور متنا د خندوز ښار نه دی خندوز دې ځای ته راځو دغه نور ولسوالۍ هم دی دې ځای ته نور اطراف چې دې ځای دې ځای ته همدر صاحب زر اعظم خندوز شپږ ولسوالۍ لري اوس ډاکټر صاحب اشرف غنی اعلان کړی چې درې ولسوالۍ نوري ورکو موږ ورته وایي چې دا درې ولسوالۍ څه درتیر دی او بل چاته ورکه
ته مهرباني وکړه تا دواړه ډاکټر صاحبان دي مهرباني وکړي د ازمور شپږ ولسوالۍ را جوړې کړي موږ ستاسو خدرې ولسوالۍ وسنه غواړو هغه در سره کړی د لې پارک دا کابل ولایت غشتنګ کوله بیا ورکه تا ول د شپږ ولسوالۍ جوړې کړي د شتارچي ولسوالۍ دغه صرف مرکز یو کیلومتر دی خواته د مرکز دی یو کیلومتر ناریکونه مجورتوی ناریکونه نه پر ناریکونه د حکومت زواکونه ولاړ دی خواته د کابل بندر ته چې دلته د ایدګا جمعه ایدګا جمعه نه دی رسیدلی اخواته کلوب ته د خوجغار په خوا باندې دغه صرف دغه څلور لارې دا چوک دا د حکومت په لاس کې دی شاوخوا ټول طالبان دی دا یو مسله د امام صاحب ولسوالی ټول یو مرکز د حکومت په لاس کې دی ټول کلی ټول د طالبانو رفت او آمد یعنی د مخالفین دا ټول ازل قیاس خان آباد دغه سیده قلایزر دغه سیده چاردره دغه سیده علی آباد دغه سیده یو ځای هم یعنی هغه تسپیوی عملیات بزڅ کوم چې وا پلاورسی لاندو وچ ټوله ور سره واخلي خلک وجل کیږي کورونه خرابېږي د خلکو زراعت ختمېږي تاسې په تیر فصل کې ولیدل د وړي په فصل کې چې څنګه وسول او تاسو فکر کوئ چې ملي وحدت حکومت باید په خپل ځان کې اصلاحات راولي د قومي خلکو مهم خبره دغه مهم دا خرو کې کنا په مجموع کې د سولې بهیر ته وز دلته زه دغه ځای ته راځم ما ویل په خپل خبرو کې مخکې چې جنگ د حل لار نه ده ډاکټر صاحبانو جنگ باندې افغانستان تاسې نه سي جوړولای جنگ نور وار په وار سرعت کې و نور کلو و نور باندو و نور ځایو ته دلته ملت تاسې څخه فاصله مېرباني وکي تاسې څخه ملت فاصله نیولې ده هغه وادي چې تاسې په کمپاینونو کې کړی او وس خالی په خپل درشوي باندې تاسې بوختیاست چې څنګه پېښین او څنګه ډیزاین کالی واغوندو یا څنګه موټران په مش پسیسی یا خارجي سفرونه چې څنګه وکړو خارجي سفرونه بز څه کوم ته یو په د خپل ملک امنیت راوله زستا څخه ډوډۍ نه غواړم زستا څخه امنیت غواړم افغانان چې پاکستان ته یا ایران ته د هجرت په وخت کې ولاړه آیا پاکستان ورته ویلی زه دغه رسنونه درکوم یا ایران ورته ویلی و هیڅ وخت نه افغانستان خلک بایمته خلک دی بایزت خلک دی غیرتمن خلک دی خپل روزي خپل ذاته ان شاء الله پیدا کولای سي دا وچه ډوډۍ دوی دی امنیت راولي جنگ دلار د حل لار نه ده دوی مهرباني وکي صلح ته دي ما الته دي ترجیح ورکي و صلح ته او ولسته دي د مراجعه وکي د دوی څخه نور شولیدل ده ولسته دي مراجعه یعنی په سیمه ییزه کچه باندې په عمومي کچه باندې په لوړه کچه باندې کمال ته په قندوز کې نه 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 په لوړه کچه واځي په قندوز باندې په یو ګل نه پسرل کیږي دا غسی علم ته ورسه ورسه روزګان ته ورسه جنگ کې مغه جنگیالي چلته جنگ کې هغه خود چاته خومندي تر لاندې دي نو هغه خود سینه دي چې په خپل سر باندې هغه ورسره وکاسوله به په عمومي سطح باندې وکړو ګور مش عمومي سطح یا د عمومي سطح د افغانستان اولسونو ته دي دواړه ډاکټران صاحبان رجوع وکړي د افغانستان څلور دیرش ولایت دی یا اووه دیرش ولایت دی لوی جرګه دی راوغشتل سي چې زموږ څخه عزیزانو حکومت وشوړی دی خپل حقیقت ورتوي داسې حقیقت ورتوي لکه شاغلی کرزی چې ورتوي شاغلی کرزی حکومت نه یعنی افغانستان دولت یې خرص نه کوي د افغانستان خاوره یې خرص نه کړ د افغانستان ننګیالی ویاړلی اولس او تاریخ یې خرص نه کوي دوی دی چې سبانه بل څه په درې ساعت بعد امضا ورته وکړه اوس موږ دوی در جاغی نیولې دي دوی د خپل بادار ونیسي کوم حکومت چې کیری جوړ کړی وي هغه څه موږ ته څه توجه څه خاصه موږ ولرو او څه توقع جن ولرو دا خارجانو حکومت جوړ کړی دی دا ضعیف حکومت جوړ کړی 55 تقسیم پیسادی تقسیم د دوه ډلو په مابین کې دا حکومت نه دی حکومت ورس په ورس د ناکامۍ په خوا باندې روان دی کدوی غواړي چې دغه لږ عزت چې دوی ته ورپاته دی دغه لږ عزت هم د ځان سره وساتي نو دوی د اولس ته مراجعه وکړي اعلان دی وکړي لو عمومي لو غونډه یا لو جرګه دی راو غواړي او ولسته دی وای چې زما څخه حکومت راکړم سو ولس وستاسې ماته تر حراکی چې په کومه لار لاړسم ولس ام امنیت ورته راوستلای سي ولس ام صلح کولای سي ولس ام د طالبانو سره کښې نستلای سي طالب ام دغه جنګیالی خارجي نه پرېږدي په خپل هیواد کې نه پرېږدي خو د ده مجبوري ده دا چې ولس ورسره کښې نه ان شاء الله مشکل حل ډېره مننه ښاغلی حمیدالله هوتک چې راغلی موږ سره په دې خپرونه کې برخه واخیسته قدرمن لیدونکو تر بلې خپرونې مو لوی الله مل